سلام ګران لیدونکو د نن ورځې سوت تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست لامینا یوټیوب چینل څخه پاکستان وايي نور د چیچپی چی پر ځای مستقیم له افغان طالبانو سره خبري کوي پاکستان د جګړې وانه تغییر کړه سلیم سفید د رسمي موثق سرچینو له قوله لیکلي چې د یاد هیوات پوزي مشرطوبه د پریکړې وخت له پاکستاني طالبانو سره مستقیمه خبري پاتوره رسیدلې او ټولې خبري با اوس له افغان حکومت سره کیږي وايي نوی پالیسی با د رجر تسویب شي بل خو واصله والو سره په نخته کې درې پاکستانی زوكونو وجل شي وي د پاکستان په پا زوایي درې سرتيري د خبر پختونخوا په کورمه ولسته علي کې د واصله سره په پا... د واصله والو سره په جګړه کې وجل شي وي په پا یوې اعلامیه کې ویلي چې په جګړه کې دوه جنگالي هم وجل شي وي د سیمه اوسیدونکو او د خبر یالانو ویلي چې دا په خنند سهار وختي هر وخت وښو چې یو شمیر وسلواله د دې هواد د پاسپورتي بریدو کړه او درنمر شو بلې واړه ولا تر اوسه هیڅ کومي دلیل د دې بریده کولو د اناده کړي خو په دا ډول بریدون د پاکستاني طالبانو غورځنګ کول طالبان وايي پاکستان لژنه سره سره افغانان باندن ندي آزاد کړي په اسلام آباد کې دا افغانان سفارت وای د پاکستاني دارو او چرواک کلوجمن سره سره لا هم په پاکستان کې د خزو ماشومانو په ګډون نیول شي افغانان له بندنه دي آزاد شي د پاکستان په پلازمې اسلام آباد کې د افغانان سفارت ویلې چې په اسلام آباد کې د اسلامي امارات سفاراته او افغان جنرال کونسلګری وسره د دا پاکستاني چارواکو لژنه وسره سره سر پاکستان په ځنګل ډول سنت ایالت کې د خزو ماشومانو په ګډون نیول شوی افغانان د زندانونو څخه د خوشی شوی سرچینې بیا هم پر پاکستانی چارواکو غټ کړی چې په یاد هیواد کې د مشت او مسافر او افغانانو په تیر بیا د خزو ماشومانو سپنګرو او ناروغانو زنداني کول او زورونه خورا دردونه چي دا سرچینوي دا کار د دوړو هیوادونو د اړیکو لپاره خو پایەڵنل لري او په کار د چې د غشتہ بنديان ژر ترجمه خوشي او دا لړۍ پایته ورس هي خو سفارت د ندي ویلې چې د پاکستان پسندننونکي څومره افغانان له هم بنديان دي منظور پختن وايي پاکستان می تذکره بلاک کړي پاسپورت او سیم کارت نه راکوي خو خپنه يم د پختون غورن غورزنګ رهبر منظور پختن په یو مرکه کې لنموړي سره د پاکستان د حکومت ل چلند پر د پورته کړي دا, دا. خغلي پختن وايي چې پاکستان د تذکره بلاک کړي پاسپورت او د موبایل سیم کارت نور کوي او لدی عملي دی یو بل هیواد په سیم کارت ځان ته واتس اپ فال کړي وختن ذاتوی چې په دې تحریمونو خفه نه دی او د خلکو د ژوند لپاره هرې قرباني ته چمتو دی منظور پختین افغانستان ته د نه سفر د لېلهم د پاسپورت نشټوالې خوده لې پاکستان خپلو استبدادي او پختون آزادو سیاستونو سره د مخالفت لامله منظور پختین په خیانت تورن کړي خو پختن وایي د خلکو د ویختيال لپاره دا, دا سیټاپو منلو ته په عدی نظر ګوري تميم عسی وای ملی جبهه د قومي نفاق لخبرون کو حسابونو بیل ولای اعلان کړي د افغانستان د دفاع وزارت په خنیم رسيال وزیر تميم عسي د ملي مقامات جبهه لمشرطه بس خوغختل چې لهغه کمیسن څخه بیل ولای اعلان کړي چې په ټولنیزو رسنیو کې فسلوونو نمونه اкаўنٹ نې جوړ کړي نو د افغانانو ترمنځ قومي کرک خبروي تميم عسي چې اوس د لندن د سلطنتي کالټ سېډون کړي پر خپل ټوټر او فیسبوک باندې خل... په تاجکستان کې مشته د مقاومت جبه رهبری کبیل ټنو غوښتون کې پښتون دښمنه او خراسان غوښتون کې لوي باید خپل حساب د ټولنیزو شبکو له هغه سلګونو حسابونو بیل کړي چې د دې جبه په تشکیلاتو کې د یو کمیسون لورې اداره کیږي او مشتنه په دیجا ترلاسه کړم خغلی اسی همدا راز لیکلي چې دغه اкаўنٹونو په پروفایل باندې دا احمد مسعود او د هغه د زوی احمد مسعود اکسوندي د حسابونه یا اкаўنٹونه د مسعود او د هغه د زوی پکسونو قومي کرک خپروي او د خراساني غوختنې راپورته کوي دا د افغانستان خلکو حق دی چې پوשי چې تاسو د افغانستان د ځکهنې بشپړتیا او حاکمیت په وړاندې بي تفاوت نه یات کدا سينوي د افغانستان د خلکو لپاره یو بهراني بیلټن غختون کې غورزنګ غنل کیږي د تضیغ غختون کو حساب د افغانستان خلکو ته معلوم دی چې غواړي افغانستان کې لډبر اسکرو د برخنا تولید لپاره فانګونه وکړي د چیند سوداګری خونې استادې د افغانستان برخنا شرکت لومومي رئیس سره پلیدنه کوي لي غواړي په افغانستان کې لډبر اسکرو پینځه 7 میگا واټا برښنا تولید په برخه کې پانګونه وکړه د افغانستان برښنا شرکت په خبر پاڼه کې راغلي چې د دغه شرکت تجربه یوي رئیس محمد حنیف حمزه د چین د سوداګری خونی استادې سره وویلدل سرچینې لیکونکي د چین سوداګری خونی استادې په دیلیدنه کې ویلي غواړي په افغانستان کې ل جبر وسکرو د 1500 میگا واټا برښنا تولید په برخه کې پانګونه وکړي په پا خبر پاڼه کې راغلي د چین د سوداګری خونی استادې ویلي چې دوی په یو لس هیوادونو کې له دبر وسکرو د برښنا تولید په تجربه لډا باروسکرو د وبرښنا تولید تجربه لري او افغان لورای چې په هر ولایت کې وګवाडी دوی به د باروسکرو لاري د برخنات تولید د سکاوي نصب کړي سرچینې لیکلي د افغانستان برخنه شرکت عمومي اجرايي وی رئیس په دغلي دنه کې ویلي چې په دې اړه به د افغانستان برخنه شرکت او د چین لوري ګټ ټکنیکی پلانوي د ګډو ناستو لاري پر ټولو مواردو خبري او سيډني وکړي او رسوبه تر لاسه شي وی فایل د افغانستان د سرپرست حکومت لره به سره شریک کړي هغه د غراض د چین د سوداګري خونې استاد چې په افغانستان کې د برخنات تولید په برخه کې د هر ډول فانګونې په تړهو همکارۍ ته چمتو دی د اسلامي همکارۍ سازمان وای د جنو د تحصیل زندول پوراندې دی د اسلامي نړی عالمان منسدم شي د اسلامي همکارۍ سازمان سرمنشي حسې د اسلامي همکارۍ سازمان سرمنشي حسین ابراهيم توحا د اسلامي لنړیوالې اتحادیه غوختنه وکړه چې د یو نړیوال کمپاین لارې د طالبانو چې د یو نړیوال کمپاین لپاره د طالبانو له خوا د ښځو او نجلونو پر تحصیل او د تعلیم د بندیز د فریک پر خلاف د مسلمانانو عالمانو او ديني بنسټونو غښتنی راټولي او د اسلام واقعی څرختنی بیان کړي چې ښځې زکړو ته حسوي هغه پرون پنځنبد د دې ته هدیه وي غونډه د ويديو کانفرنس لپاره ویل څلته طالبانو تازه پریکړه لې اسلامي شریعت سره اړه نه لګوي د اسلامي همکاريو سازمان د اېلمي لمخې ابراهيم توها په دوام ویلي چې په جون میاشت کې د دیني علماو یو ډل افغانستان ته لاړه او هلتې د طالبانو لعلامانو او دو د دو دوی د دو دو حکومت لچرواکو سره وخت او په دغه غوند کې توافق دا و, و, و چې اسلام د خځو ټول حقونه لديده ليده تحصیل او کار حقونه تضمین کړي دي د اسلامي همکاریو سازمان سرموږی ټینګار وکړ چې له تحصیل د خځون جوړو به برخې کول د واقعي اسلام 파ډا ناسم تصور ژه ثوی د ماشومانو د ساتني سازمان وایي لزګو نظر افغان ماشومانو خدمتونه خدماتو بي برخيشوي د ماشومانو د ساتني سازمان چې فعالیتونه یې اوس په افغانستان کې زندولي په خپلوا ټوټر باندې لیکلي د دراوي ازره خورځوا کو ماشومانو در ملنۍ کوله د ماشومانو د ساتني سازمان دغه شان ویلي دېر ژره خځې د دوی د ګرزنده کلینیکونو تر مستقیم سره نه لاندوي د مشمانو د ساتنې سازمان وايي د طالبانو د حکومت لخوا په نه دولتي کورنې او بهرنۍ با... د خزو د دا... کار د ممانیات په خبرګون دوی خپل فعالیتونه ځندولې دي یاد سازمان زیاتوی د غیداري په پرمختګ کې د خزو حضور اړین دی او د اداري د پیزا 200 کارکون کول لدلی څخه 2019 ته یې خزیږي د مشمونو د ستنې سازمان چې په افغانستان کې د مشمونو اخزو د خوونی او روزنی او روغتيیا چې د خزو د خوونی او روزنی او روغتيیا په ګډون په بیلابلو برخو کې کار کوي ټینګار کوي چې خزو د بوهنی نرسنګ ټيب مشاوري او پمالي او امنیتي برخو کې یې لدوی سره کار کوي زم راسته یي دوی کولای شي د بیلابلو سیمه اړمنو خزو ته لاسرسي پیدا کړی قدرمنو کتونکو دا ود نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او ورستي خبرونه تر بیاونو مهم خبرنارو رپورټ نو چیزه ستاسو سره نه حضور ته حاضر یم په لوې لا مسفرم د الله په نام